10 anos eu estava na Gazeta, viajou o senhor. Ah, agora eu ia fazer essas urnas. E... د مارکو بازار کې خلک خوراک باره کې دی چې بالکل افغانستان په سطح باندې په شینوارو کې د خوراک د غوښه وریتا کړی دا ډېره مشهوره ده. دې ځای کې دې خوراک ساده ښکاري خو د افغانستان په سطح باندې ډېر ښایسته خوراک، ډېر ارزانه خوراک، ډېر صفا خوراک مېلاو نو ستاسو مخې ته پراته دي. پر ایران بالکل دا خوراک کدای شوی، دې ځای ګران کدای شوی. د پاکستان په سطح لنډ ګوتل مشهور دی او د افغانستان په سطح مارکو بازار ننګرهار. بازار شرګر شنواری هوټل په تازه روش کې خرڅېږي. مکمل نه لیدل کې غوښه تازه ده، ډوډۍ ګرمه ده، خدمت د ګاډ کې شي هسته صفا غوښه ورکول کېږي. د ښه خدمت د خلکو Thank you.
قرار لگا ہو کر کنه زمي تيز روان برابر کی خوش تو شو زوانا ہوتا پوچھا ہمارے لگا رکھا